بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وقت بخیر. نن دوشنبه د غبرګولی اجازه ده. مو د می میاشتې 23 نیټه ده. تاسو هم شاته تاسو د دوه بجو ساعت خبرې ټولګه ګوري په پل کې هم د نن ورځې د سومو خبرونو سره. د اسلامي امارات د پریکړه په ډیر زیانونه ولري. د بشر حقونو څارمن پر خزینه بایندانو د تازه محدودیتونو غندنه کړې ده. د افغانستان امنیت د سیمې ټیکاو دی. چین او پاکستان په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. او روسیې د اوکراین سترې صادراتي لارې تړلې دي. سم خره غلزه خبرونه بشپړ جزئیات تازه او صحیح مزه پر بشرخونه د څار سازمان پر انجنونو مایندونو د تازه محدودیتونو غندنه وکړه. دغه سازمان د خزو چار مسولینې او معسولی هیدر بار ویلي د اسلامي امارات د پریکړه به زیانمن کوونکي اوسي. هیدر بار ویلي خزینه مایندونې د نورو لپاره بیلګې دي او هغوی ته د خزو حقونو د ساتونکو له دغو حقونو د دفاع کوونکو په توګه کتل کېږي. بار زیاته کړه چې له دې سره اسلامي امارات غواړي له خزو د هغوی حقونه واخلي. هیدر بار دغه خبرې داسې مال کوي چې په ټولنیزو شبکو کې هم دغه پریکړه په پراخه کچه غندل شوې ده. په ډیری رسنیو کې نارینه مایندویانو هم له خپلو همکارانو سره د ملاتړ په موخه ماسکونه اچولي وو. د اسلامي امارات بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ناروې له سفیر سره وکتل. د ناروې هیواد سفیر اندرس لیدنمن هم په خپل ټویټر پاڼه له امیر خان متقي سره د لیدنې خبر تایید کړی دی. لیدنمن لیکلي په دې لیدنه کې ټولنیز ټیکاو، امنیت او خوراکي خوندیتوب خبرې کړي دي. هغوی د خبرو اترو مهمه موضوع یې د نجونو د ښوونځیو بیرته پرانیستل هم و. تر دې وړاندې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي ریپورټر هم د ښځو او نجونو د کار او زده کړو د حقونو په تړاو د اسلامي امارات له چارواکو خبرې وکړې. پاکستان او چین د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر بلال بټو له خپل چې رئیس ال سره په افغانستان کې د وروستیو تعاملاتو په تړاو د نظرونو تبادله کړې ده. دواړو لورو په افغانستان کې امنیت د سیمې د ټیکاو لپاره اړین وباله. بوټو او چینایي سیالي یې ټیکاو ټینګار درلود چې د سیمې هیوادونه باید په دې برخه کې له افغانانو سره همکاري وکړي. د پاکستان په ګډون د سیمې یو شمېر هیوادونه له اوږدې مودې راهیسې پر دې خبره تمرکز کوي چې د افغانستان امنیت په مستقیم ډول د سیمې د امنیت پورې تړلی دی. سمنګان ولایت کې نامعلومه کسانو د وارداتي برېښنا درې ستنې په بمونو الزولې دي. ځایي اوسېدونکي وایي چې دغه ستنې په تشقرغان، تنګي او په خلم ولسوالۍ کې نړول شوې دي. سمنګان کې د برېښنا دغه ستنې وروسته له هغې الزول کېږي چې څه موده وړاندې په سویلي سالان کې هم دوه ستنې نړول شوې وې. د دغو ستنو بیرته رغولو څه باندې دوه اونۍ وخت ونیوه او د کابل په ګډون یې په لسو ولایتونو کې برېښنا پرې کړې وه. تازه د برېښنا شرکت په سمنګان ولایت کې د دغو ستنو د الزولو په تړاو څه نه دي ویلي. تر دې دمه دا هم څرګنده نه ده چې دغه برېښنا ستنې د چا له لورې الزول شوي او په تړاو یې څوک نیول شوي دي او که نه. د پولیو ضد واکسینو کمپاین پیل شوی دی. د کندهار د امیر روغتیا رئیس بسم الله باوري وایي چې د پولیو د واکسین د ښه تطبیق له امله په افغانستان کې دغه ناروغي د محوه کېدو په حال کې ده. هغه چې د پولیو د درې ورځني کمپاین د پیل په مراسمو کې خبرې کولې وویل چې اوس مهال په ټول افغانستان کې یوه مثبته پېښه لري. باوري له خلکو غوښتل چې له 15 کلونو نه ټیټ عمر لرونکي ماشومان جوماتونو ته بوځي او د دې خطرناکې ناروغۍ پر ضد واکسین ورته وکړي. دا چې د کندهار په ولایت کې د ډیره وخت څخه مخکې مشکلات و او الحمدلله نن په داسې فضا کې چې هغه د ټول اسلامي امارت تر کنټرول لاندې دی او هیڅ یو رقم مشکل و خلکو ته نشته. د تګ و راتګ او د پولیو کمپاین شروع کیدونکي دي. نو پر ټوله د کندهار ولایت پر ټوله ولس باندې مو دا غږ دی چې تر 15 کالو کم ماشومان و مسجدونه ته ورولي او د پولیو دوه څاڅکي واکسین ورکړي. ځکه چې دا یو بیکاره مرض دی، یو ویروس مرض دی. که چیرې د دې مخنیوی ونه سي غالبا به نورو ساحو ډیر خلک په اخته سي. اوس بالحال الحمدلله په ټول افغانستان کې یو کیس لرو.
دا چې په پاکستان کې دوه کیسونه دي او په افغانستان کې یو کیس دی، نو کچېری دا شپ ترتیب او طریقه باندې وسی او هر سړی هر کوروالا خپل کچنی د 15 کالو کم ماشوم ورولي مسجد ته الته دوه څاڅکي د پولیو کمپاین ورکو وسی، ان شاء الله دا مې لرو چې نور به دا مرض ختم شي. نو پر ټول ولس باندې مدا ژغ دی چې نن تاریخ د پولیو کمپاین شروع کیږي او هر سړی دوه څاڅکي کوچنیان مسجد ته ورولي دوه څاڅکي پولیو واکسین ورکړي. پر غیر نظامیان بریدونه باید ودرول شي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي ریپورټر ریچارډ بلنټ د بشري وضعیت په تړاو ویل پر ملکیانو بریدونه باید ودرول شي او عاملین یې محکمو ته وسپارل شي. ریچارډ بلنټ په مزار شریف کې پر سیدوکان جماعت برید ته په اشاري سره دا خبرې وکړې. په دغه برید کې چې شاوخوا 130 تنه وژل شول دا ډلې مسؤلیت منلی و. ریچارډ بلنټ په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې له دغو کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې ده او د عاملینو د ژر نیولو او محکمې غوښتنه کړې ده. ریچارډ بلنټ اوس مهال په افغانستان کې دی او په خپل دغه لاس ورځني سفر کې د اسلامي امارات له ګڼو لوړ پوړو چارواکو سره هم کتلې دي. هغه وایي دغه سفر موخې په افغانستان کې له نږدې د بشري حقونو وضعیت څارل دي. کابل کې د تیر ورځې د 14 مسؤلیت د اجډلې پر غاړه اخیستې دی. د اجډلې ادا کړې چې دغه برید زرمرګ و چې د اسلامي امارات پر یشمې چارواکو سرتیرو پکې وژل شوی دی. هغه تیره ورځ ازادۍ جبهې په نوم یوې ډلې په خپله فیسبوک پاڼه ادا کړې وه چې دغه برید د هغوی له لورې شوی ده. تر دې دمه څرګنده نه ده چې دغه برید د کومې ډلې له لورې شوی دی. دا اجډله داسې مهال د تیر ورځې په برید کې د ګڼ شمېر کسانو د مرګ ژوبلې خبر ورکوي چې د کابل امنیې قومندانۍ ویلي چې د دغه برید کې یو تن ټپي شوی دی. د حج ملي کمیټه خپل درې مناسه هم وکړه. دغه درې اړخیزه کمیټه چې مشري د ریاست الوزرا دویم اداري مرستیال کوي د دغه کمیټې له غړیو سره یې غونډه ترسره کړه. دغه ناسته کې د حجانو لپاره د امنیت برابرولو، د هغوی د پاسپورټ د ویش موضوعات، سعودي ته د هغوی د انتقال مسایل، د هغوی واکسین او داسې نور مهم مسایلو په اړه خبر وشوې. غونډه کې د استخباراتو د عمومي ریاست، کورنیو چارو وزارت او نورو لوړ پوړو ادارو مسؤلینو خپلې پرېکړې او نظرونه شریک کړل. دا چې دغه ملي کمیټې خپلې درې اړخیزې ناستې د شمې پنجشنبه او تر یکشنبه پر ورځو ترسره کړې دي. د تیر حکومت ګڼ شمېر سرتېري ګاونډیو هېوادونو ته تللي دي. سیګاریا د افغانستان د بیرغونې لپاره د امریکا د څار ځانګړې اداره وایي چې د تیر حکومت زرګونه سرتېري پاکستان ته اوښتې دي. سیګار د خپلې تېرې اونۍ په راپور کې ویلي چې افغان سرتېرو له سقوط وړاندې د دندو پر پرېښودو له هېواده په وتلو پیل کړی و. اخو د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې په خپل راپور کې ویلي و چې د تیر کال له اګست میاشتې د 2023 کال تر جولای پورې 370,000 افغان نن پاکستان ته کډه شوي دي. خو په دغه راپور کې څرګنده شوې نه ده چې په دوی کې څومره نظامیان شامل دي. د تیر کال په جولای میاشت کې اسوسییټډ پریس خبري اژانس راپور ورکړی و چې شپږ څلوېښت افغان ځواکونه د چترال له لارې د ډیورنډ له فرضي کرښې هغې غاړې ته اوښتي دي. د افغانستان د پهلوانۍ د برخې پیاوړی لوبغاړی محمد ابراهیم و ماړه محمد ابراهیم د شپږ نوي کلونو په عمر د کابل په یوه روغتون کې صبر کړه. د پهلوانۍ فدراسیون مسؤلین وایي محمد ابراهیم په حاجي قهرمان مشهور چې د پهلوانۍ په برخه کې ډېر غښتلی لوبغاړی ګڼل کېده او لومړنی پهلوان چې هېواد ته د برونز مډال راوړی و هغه په 1928 کال کې په آسیا سیالیو کې له ګډون وروسته د برونز دغه مډال ترلاسه کړی و. محمد ابراهیم حاجي قهرمان د برونز دوی مډال هم ترلاسه کړی و او د افغانستان د لومړنیو دوه برونز مډالونو ترلاسه کولو ویاړ یې هېواد ته راوړی و. هرات کې د پولیو واکسین لپاره کمپاین پیل شوی دی. دغه کمپاین د هرات ولایت د سیمه ییزو روغتیایي مسؤلینو په شتون کې پیل شوی دی. په پام کې ده چې څه باندې 2200 ماشومان چې له 15 کلونو کم عمر لري په هرات ښار ولسوالۍ کې واکسین سي. د روان کمپاین په ترڅ کې دغه ماشومانو ته د دوه قطرې پولیو واکسینو سربیره ویټامین آی ټابلیټ هم ورکول کېږي. د پولیو واکسین د هېواد په کچه له اوږدې مودې راهیسې پیل شوی او په ځینو سیمو کې د دغه ویروس د پای ته رسېدو لامل شوی، خو په ځینو سیمو کې اوس هم پېښې شته دي. د میدان وردګو امنیتي چارواکو درې تنه د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیولي دي. ویل کېږي چې دغو کسانو غوښتل یو ویشت کیلوګرامه نشه یي توکي له بدخشان ولایت هلمند ته ولېږدوي چې د سرتېرو له لورې نیول شوي دي. د میدان وردګ امنیتي مسؤلین وایي نیول شوي کسانو دغه نشه یي توکي په ډېر مهارت سره په فلډر موټر کې ځای پر ځای کړي وو. امنیتي چارواکي وایي نیول شوي کسانو په لومړنیو پلټنو او تحقیقاتو کې په خپل جرم اعتراف کړی وو.
په رسنوي کې د اسلامي امارات د خزینمدانو د مخ پټولو په تړه حکم بشپړ عملي شو. د اسلامي امارات په نوي فرمان کې راغلي وو چې د تلویزیونونو خزینمایندوانې باید په خپرونو کې خپل مخونه پټ او ماسک وتړي. پخواني ولسمشر احمد کرزي له سی این این سره په مرکه کې د امارات دغه حکم مخالفت کړی و او له خزینمایندوانو یې غوښتي وو چې یاده پرېکړه دې نه عملي کوي. خو اسلامي امارات یې په غبرګون کې ویلي چې د نوموړي خبرې د بحث او تبصرې وړ نه دي. خو تازه احمد کرزي پر خپل ټویټر لیکلي چې د حجاب پر کیفیت خبره او ملاحظه لري. حکومت ته یې د توصیې په شکل ویلي چې په دې برخه کې دې له حکومت او نرمۍ له حکمت او نرمۍ کار واخلي. ورته مهال د ګڼو رسنیو نارینمایندوانو د خزینو سره د خواخوږۍ په موخه په خپرونه کې ماسکونه تړلي وو او خپل مخونه یې پټ کړي وو. له ایرانه د افغان کډوالو د جبري او په زور ایستلو لړۍ خورا چټکه شوې ده. د نویو معلوماتو پر بنسټ ایران تېره اونۍ له دغې واده 16,000 افغان کډوال په زور او جبر ایستلي دي. ورته مهال د کډوالو او رسندونکو چارو وزارت مسؤلینه مني چې ایران د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ چټکه کړې ده. ګاونډي هېوادونو کې د افغان کډوالو ستونزې تر ډېره په خپله ځای دي، خو مسؤلین د دغو ستونزو د حل ډاډ ورکوي. کابل کې په لومړي ځل د اسلامي امارات د دویم امیر د مړینې تلینې غونډه جوړه شوې وه. په دغه مراسمو کې تعالی مشرانو د اختر محمد منصور په کړې مبارزې لاسته راوړنو او سیاسي فعالیت ویناوې وکړې. یو شمېر ویناوالو نړۍ سره د سیاسي تعامل، خلکو ته د کاري فرصتونو په برابرولو او نجونو ته د زده کړو پر اجازې ټینګار وکړ. طالبانو په لومړي ځل کابل کې د اسلامي امارات د دویم امیر ملا اختر محمد منصور د مړینې شپږم تلین په مناسبت غونډه جوړه کړې وه. د ملا اختر محمد منصور د مړینې شپږم تلین غونډې په مراسمو کې د لوړ پوړو امنیتي او دفاعي مسؤلینو او د بهرنیو چارو سرپرست وزیر او د رئیس الوزرا مرستیالانو هم ګډون کړی و. دې مراسمو کې ویناوالو د ملا اختر محمد منصور په کړې مبارزه، شخصیت او سیاسي فعالیت ویناوې وکړې او هغه د اوسنۍ بریا لامل وباله. ملا اختر محمد منصور از جمله کسانی بود که در اول وهله با قافله مجاهدین، با قافله آزادگان، با قافله کسانی که به خاطر تأمین نظم و امنیت، به خاطر حاکمیت نظام اسلامی به مبارزه شروع کردن پیوست. منصور صاحب جنگالی و په بهترین او غازیانو کې مجاهدینو کې منصور صاحب د شوروي اتحاد له جهاد نه تر اخر د شهادت پورې منصور صاحب سیاستوالو، سیاست یقیني مکتمالوم. منصور صاحب درې شیان په خپل معیار باندې ما سپکر ورته کړی وو، داسې په طول کې اچولی وو: د شریعت غوښتنې، د ملت غوښتنې، د دنیا سره تعامل. همدې ناسې ته بیا د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وویل د سیمې او نړۍ هیوادونو سره سیاسي تعاملات په کامیابۍ روان دي او په کور دننه ډېرې لاسته راوړنې لرلې. ډېرې لاسته راوړنې لرو. د دښمن د پوچو تبلیغاتو نه ځینې ملګري کله پریشانه سي، خو ګورئ وروڼو، دا نظام چې په کوم حالت کې قدرت ته ورسېدو، هغه مجاهدین چې 40 کاله په غرونو کې د B-25 تر بمبار لاندې پاتې شوي وو، هغه په منظم شکل په ملي اردو بدل شو، هغه په منظم شکل په ملي پولیسو بدل شو، هغه په منظم شکل په استخباراتي منظمو ځواکونو بدل شو. دا څومره غټه لاسته راوړنه ده؟ تاسې باور وکړئ، له اکثره وزیر صاحبانو نه ما پوښتنه کړې ده او زه خپله د وزارت خارجه حالات درته وایم چې په ځینو وزارتو کې یو نټم نه ده ځای شوی، یو وړو کې شی هم نه ده ځای سوی، یو ګیلاس هم نه ده ځای سوی. نو دومره غټ تحول سره دومره نظم، دا ډېره لویه خبره ده. په بانکي سیستم بندیزونه ولګېدل، خو لله الحمد هم بانکي سیستم ورغول شو او هم اقتصاد په پښو ودرېدو او هم 500-600 زره مامورینو ته منظم معاشونه ورکول کېږي او هم د روان کال بودیجه له خپلو عوایدو جوړه شوه. دا ډېره لویه لاسته راوړنه ده. خو د یاد وزارت مرستیال بیا ټینګار په دې و چې ښځو ته د زده کړو زمینه برابره، له هېواد څخه د خلکو د وتلو مخنیوی وشي او نړۍ سره د قوي سیاسي اړیکې رامنځته شي. خلک د وطن له سرحداتو تښتي، نورو ډیماند د څه دپاره ځي؟ اقتصادي مشکل لري که نه؟ په دې هرات کې تاسو وخت مخکې ولیدل، په زرګونه افغانان پکې مړه شو که مړه نه شو. د نیمروز په سرحد وګورئ، هره ورځ 2000 انسانان تښتي ځي.
چې موږ پښتانه ته کې اکثر اقتصادي مشکلات مجبور دي چې به دا مشکلات ځان نه بګړي داسې پاکستان د نورو ملکو ته ځي. دا اوس د حکومت زمین وظیفه ده چې دوی ته وظیفه پیدا کړي. ډېرو ملکونو سره رابط لرو خو څنګه چې لازم ده هغسې نه ده. یو آی سي چوکۍ موږ سره نشته، ملل متحد چوکۍ موږ سره نشته، اروپا کې موږ نمایندګي نه لرو. دا باید وسي. او داسې نه وایم چې څه خبره ده، مشکلات پاکستان خو د یو قوي سیاسي پلان له مخې نه موږ کولی شو هغه مشکلات ټول باید نه بوسو. د ښځو په باره کې د ښځو هغه شرعي حقوق چا نه دي ورکړي، تعلیم حق چا نه ده ورکړی. تعلیم شته نن په افغانستان کې خو کما حقه هو نشته، ورده که ورځې کې نه حق دا ښځه به اسلام چیرې زده کوي، شریعت به چیرې زده کوي، خو په مدرسه او مکتب کې به زده کوي که نه؟ د ملا اختر محمد منصور د مړینې شپږم دین غونډې ته راغلو ډېرو لوړ پوړو طالب مشرانو ټینګار هم دا و چې لږ شته فرصت د استفاده وشي او افغانستان د له خراب اقتصادي او سیاسي وضعیت وویستل شي. مونږ اوس دا خبرې کوو دې په خاطر چې دغه ستر عظیم نعمت چې الله پاک مونږ ته دی ډېرو قربانیو په نتیجه کې لاسته راکړی دل لاسته ولاړ نه شي. دا زمونږ ستر هدف دی او که دا هدف خدای نه خواسته زمونږ لاسته ځي نو بیا د افغانستان هم تباه شو، مونږ به خدای او دې ملت هم مسؤوله یو او بیا به په تاریخ کې هم اسمخ نلو. الله پاک دې دا ورځ نه راولي. د اسلامي امارت بنسټګر ملا محمد عمر مجاهد ځایناستې ملا اختر محمد منصور شپږ کاله وړاندې د غبرګولي په لومړۍ نیټه د امریکا هوایي برید کې په نښه شو. دا لومړی ځل دی چې په کابل کې د اسلامي امارت د دویم امیر د مړینې تلین غونډه جوړیږي. دې غونډه کې د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو په یووالي او لږ شته فرصتونو نه په ګډه اخیستنې ټینګار وکړ. په دې وروستیو کې د هېواد په شمېر ولایتونو کې د پولیو واکسین کمپاین پیل شوی دی چې په دې سره به وشي کولی چې تر بریده پورې د دغې ناروغۍ د مخنیوي سبب وګرځېږي. تا چې تر کومه کچه پورې ما سره تمامېدلی شي څومره خلک اوس هم لیوال دي چې ماشومان ته د واکسین تطبیق شي؟ پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د داخله ناروغۍ متخصص ډاکټر صاحب عبدالحق ازاده دی. سلامونه ډاکټر صاحب، سلام شپه خیر اغله بس. مهرباني زه هم په خپل وار سره تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټول تحقیقي همکارانو ته اولیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، د پولیو واکسین کمپاین په شمېر ولایتونو کې پیل شوی دی، څومره ښه اقدام کېدلی شي؟ د پولیو د واکسین کمپاین چې کوم دی دا د خصوصا د ماشومانو لپاره او د هغوی د آینده ژوند لپاره تر ټولو ښه او نیک اقدام دی. خو د دې اقدام چې کوم دی دا د وخت په وخت کې په مختلفو عرصو کې په مختلفو وختونو کې چې دی شوی دی مخکې د دېنه په دې تیر شوي کلونو کې د 40 کال تیر شوي څو ځلې دا کمپاینونه شوي دي. مهمه خبره دا ده چې دا خلک څومره دا زمونږ عام خلک یو هغه خلک دي چې په ښار کې اوسیږي، یو هغه خلک دي چې په لورو په پرتو منطقو کې او کلیوالو منطقو کې اوسیږي او هغوی سره مختلفې مفکورې موجودې دي او دغه مفکورې مونږ په دې نه پوهیږو چې دغه مفکورې دوی ته ورکړي دي چا. اکثره خلکو سره د دې خصوصا نه تنها د پولیو واکسین بلکې په مجموع کې د ټولو واکسینونو په رابطه باندې په لورو پرتو منطقو کې داسې یو مفکورې موجودې دي چې دا مه کوئ، ولې مه کوئ ځکه دا کفارو جوړ کړي، ولې مه کوئ ځکه دا د اقامت سبب کیږي، دا د اقامت سبب کیږي. در حال چې دا وظیفه د علماو ده چې په لورو پرتو منطقو کې چې چرته جمعات وي کلی وي هلته یو عالم به خامخا موجود وي او هلته به چې هغوی دا تبلیغ کړی نه دی چې دا تاسو باید چې وکړئ تر څو ستاسو ماشومان د په آینده کې یو خوشحاله ژوند ولري. ځکه دغه پولیو واکسین چې کوم دی دا د ماشومانو لپاره فوق العاده د معیوبیت سبب کیږي او همدارنګه د هغوی د مرګ سبب کیدی شي. که چیرې دا پولیو واکسین د دې سره ترقې تنفسي طرف ته لاړ شي نو په دې کې چې د ترقې تنفسي عضلات فلج کیږي او بل اخره هغه ماشوم خپل ژوند د لاسه ورکوي. نو دا معنا شو چې دغه کمپاین چې کوم اوس شروع شوی دی او د وزارت صحت عامې څخه نو زمونږ خواست دا دی چې دا د په لرو پرتو منطقو کې هلته دا باید ورسول شي او هلته آګاهي وشي تر څو ټول خلک خپل ماشومان واکسین کړي. ډاکټر صاحب همدغه مسلې ته راګرځم چې دا تر واکسین هم شاید مهمه وشي، کېدلی چې په لورو پرتو سیمو کې لکه څنګه چې تاسو ویل ده د اقامت سبب کېدلی شي یا ماشومان ته دوی د پولیو واکسین د تطبیق نه شي کولی، څومره هلته عامه پوهاوي ته په هغه لوړه کچه باندې اړتیا پیدا کیږي چې په ګوډ ګوډ کې په ولسوالیو کې په لورو پرتو سیمو کې په خارجاتو کې د خلک پوه شي چې پولیو واکسین یعنی څه، څومره د دوی ماشوم لپاره اړتیا ده؟ واکسین مهم دلته کېدلی شي که نه اول باید پوهاوي
خبرته ورک چې ترسو دی بوشي چې ګټي څه دی دا سید چې پلا پولیو واکسین چوکوم دی دا یو غلطه مفکوره پاپولر پروتو منطق خلکو کې ورکر شوی دا چې واکسین چوکوم دی نه یوازې د پولیو بلکې په مجموع کې ټول واکسین دا د اقامت سبب کیږي در حال چې دا غلطه مفکوره ده او قطعا د اقامت سبب نه کیږي په ماشومان اول مونږ باید دا کوشش وکړو چې د واکسین په ګټو باندې د خلک پوي کو چې د واکسین ګټ څه دي ځکه مونږ ډیر داسې ساري امراض او غیر ساري امراض لرو چې هغه په وجود کې کله چې واکسین وشي د ټول عمر لپاره آی کې دایمي معافیت حاصلېږي او دوباره هغه پرې ناخته کیږي نو بنا اندل تاسو مسلې دي اول خو مونږ په لړې پرتو منطقو کې چې دلته زمونږ د ژوند سطح ډیره ټیټه ده اغلر پرتی منطقي خو پرې د چپخار کې کله ماشوم وزيږي نو زیګودونه ورسته منګه باید سم دلاسا د اول ناتر دوه میاشتې پورې منګ باید د پولیو واکسین ورکړو اکثرا زمنګه مېندې او خويندې په لورو پرتو منطقو کې د یو سپینسر خزي په واسطه په کور کې د نن ولادت کوي هغه به د واکسین نسخه خبر شي دوهم اغلر پرتو منطقو کې حتی منګه کلینیک نه لرو هلته د دې خدمات صحیح نه لرو ځکه زمنګه خلک هم د وقایوي خدماتو څخه چې دا واکسین پکې وقایه کې راځي او هم د معالجوي خدماتو څخه محروم پاتې دي بناان کلینیک خو پرې واکسین سنټر یا د واکسین کولو مرکزونه نشته چې دا خلک لاړ شي حالت ما د حالت چې واکسینو کې او بل خواسخه دغه واقعیت چې زمونږ په وطن کې نور کیږي ځکه په نور دنیا کې چې د پولیو او واقعیت چې اکثرا محوشي وي دي اما دلته ورینه لري کیږي دلته ځکه نه کیږي چې زمونږ په لورو پروتو منطقو کې زمونږ تشنابونه په هغه شکل باندې ستاندرد نه دي اکثرا چې کله ماشومان دغه په پټو تزي اول ته تغوت کوي هغه وچی او هغه به چې د هوا په واسطه یو ځینې بل ته انتقال کوي او ماشومان په خورو دغه کې لوبي کوي هغه ته انتقالیږي او چې کله انتقال شو او لاړو نخای شوکیته یا سپاینل کارت ته کله چې نخای شوکی پر مسافر هغه ته د فلج سبب کیږي نو بنا پر دې باندې مونږ ته پکار دادا چې اول سره دي چې مونږ واکسین کوو بهترین لار دي بل لار دادا چې د واکسین سره سره مونږ وقایوي تدابیر ولرو هغه څه شي مونږ په خپل باندې وایو زمونږ علما همیشه وایي او عمل پی نشته چې اطهور شطر من الايمان زمنګه په کلو پروتو منطقو کې حتی په خار کې ماشومان سهار چې مخلاص وینځلو وړه ماشومان چې کوم عمرونه د 15 کالو نخکته ته ماخام پورې به لازم ده پریمینځي لازم ده او نو کانو نیول اکثرا مېندې زمنګه مېندې چې کوم دی خو اندي اکثرا د خپل ماشومان نو کان نسی او پای کې خاورې د غلو کلو به کې پای کې خاورې چې هغه په خوله کې نو کچیر دغه وایرس په دې خاور کې موجود دی نو کان دی وجود تلړ د خپل په پولیو باندې وخت اخته شو نو لدی کبل ده چې د واکسین کولو سره سره بیا هم زمنګه په اطراف او پولیو پروتو منطقو کې د دې واقعیت مثبت راځي خو کوشش باید مونږ دا وکړو سره دې چې پوهاوی ورکړو د واکسین پر اړه خو د عامه صحت پر اړه باندې وقایوي تدابیر پر اړه باندې د غذا پر اړه باندې د تشنابونو پر اړه باندې د پاکو اوبو پر اړه باندې او همدارنګه د پاکو غذاګانو پر اړه باندې مکمل څنګه پاک خوړمنګ تیار کو په دې معلومات ورکو ځکه چې پولیو وایرس د همدغه منتن اوبو څخه د همدغه منتن غذاګانو څخه هم ماشومان ته انتقال دی شي بل اوس ډاکټر صاحب افغانستان تر اوسه پورې مې وزمې حقیقت پاتې شو دی چې ته پکې د پولیو پیښې ثبتېږي اله ته ومن څه کېدلی شي همدغه مصرف ته ستاسو اشاره درلودله چې ګواکې نظافت ته توجه نه کېږي یا دلته واکسین په سمه توګه باندې نه تطبیقېږي دغه عوامل د دې سبب شو دي چې په افغانستان کې لا هم دغه واقعې د پیښې شي او داسې ده چې په خپله د پولیو وایرس د واقعاتو پاتې کېدل یا سره دي چې موږ واکسین کوو بیا هم دلته مثبت واقعیت پیدا کېږي د ډېر علتونو موجود دي یو علت خدا دی چې دغه پولیو وایرس واکسین چکم دی دا په کومه درجه د حرارت کې راولل کیږي یو دویم د پولیو واکسین چکم دی دا په کومه درجه د حرارت کې ساتل کیږي دریم چې کله هغه بیا هغه ځینې وستل کیږي او لورو پروتو منطقو ته ورول کیږي دا په کومه درجه د حرارت کې هغه انتقالیږي څلورم هلته په لورو پروتو منطقو کې څنګه ذخیره کیږي پنځم چې هغه څوک واکسین کوي یا واکسینو توران چې هغه چې تربیه کړي هغه په کوم معیار باندې دا تطبیق کوي آیا هغه ډوزي مکمل ورته اچي او کنه په بعض اوقات کې داسې هم کیږي اکثرا د ناپوه کسان نه دا غلطي کیږي چې کوم پوه وي هغه نه کیږي ناپوه کسان د لاسې ونه شو کوسه په کوسه ګرځي دی نشي فقط راځي وي سب په ټک ټک کومه هغه دروازه کې نه خو کیږي ځکه واکسین مې کوم ماشوم ته قطن واکسین نه کړي دا دی یو ولادت دوه ملت په خپل د خلکو یا د کورنوي ناپوهي ده نو چې کله دروازه ټکړه واکسیناتور هغه کورنۍ چې پوښي چې واکسین ولا راغلي اما غږ نه پاسي جواب وي زه سي کې چې واکسینات نقص کوي اما غږ نه جواب چې مونږ راوړم ماشومان د 15 کلو نه کته نشته
واکسین والته جواب ورکړو، واکسیناتور ته جواب ورکړو، هغه ماشومان به واکسینه پات شو. او دریم په خپل حفظ صحه فردی ده، د خپل د ماشوم د پاکوالي مسله ده. دلته موږ خپل ماشومان په افغانستان کې د غلند کابل کې کومګه وګورو، زموږ خپل ماشومان دا زمون غریب خلک، بیچاره خلک چې هغه اقتصاد ډیر ضعیف دی او د هغوی د ژوند سطح ډیر ټیټه ده، هغه کوم نظافت لري؟ دغه نه چې خپل نظافت نه ساتي هغه کې هم انتقال ډیریږي. او سرورم په خپل د تشنابونو د پاکو اوبو او د پاکو غذاته نه لاسرسی دی. د بل علت او بل علت په کې دا دی چې هغه تر ټولو مهم علت دی چې هغه د خلکو ناپوهي، چې دا نه د ډاکټرانو په واسطه او نه هم د علماو په واسطه خلکو ته دا پوه شوي نه دي چې دا خپل ماشوم دغه واکسین چې ورته وکړو څومره فایده کوي. اکثرا په کابل په ښار کې ډېرې داسې کورنۍ زه پیژنم چې ما ته راغلي خپل ماشومان نه واکسینوي، چې کله ترېنه پوښتنه کوي چې ولې نه واکسینوي، وایي ډاکټر صاحب دا حلال دي او که حرام. موږ صرف مسلمانان یو، خو د خط مسلمانان یو. د خط په دې معنی چې موږ مونز او اودس نه غي نه خوازو نه دی خوازو، نه خپل معلومات زیاتو او خپل مفکوري هم داسې سره تنګي کړي دي او تیار کړي دي. وایي څه چې د پلار او نیکه نه راته پاتې دي مسلمانۍ، بس هماغه باندې زه ولاړ یم. نو دغه شی مشکل جوړوي، او چې کله دې شی مشکل جوړ کړو نو زموږ په جامعه کې د مرګ امیر واقعات او د معیوبیت واقعات د خصوصا د پولیو وایرس له کبله فوق العاده چې دی زیات دي، او له همدې کبله ده چې مؤثریت د واکسین چې دی راکم شوی دی. نو موږ باید دا کوشش وکړو چې کله واکسین کوو موږ باید دا خپله فریضه وګڼو. سره دې چې واکسین کوو، دغه واکسین وزارت صحت امې دا مسؤلیت دی چې دغه واکسین ترانته وي، چې هرې کورنۍ ته واکسین کوي هغه سره حد اقل د واکسین د شریعت د لحاظه هغه ته اوسو ټکی وي چې شریعت د لحاظه دا حرام نه دی. دوی دا غي فواید ورته وي چې کوم فواید دي. اوس لکه مثلا یو لند مثال به داسي وي چې زمونږ اکثرا ماشومان په شری باندې تاسو ګوري په د اواخر کې ګوري چې د شری ناروغي چې ډیره زیات شو، د شری ناروغي زیات شو. معافیت په دوه حالاتو کې منځ راځي. یو داسې ناروغي وي چې هغه معیوبیت ورکوي، لکه پولیو. پولیو وایرس ونیولې معیوبیت یې ورکړو، هغه کې معافیت اس مطرح نه دی. اما په ځینې نورو ناروغیو کې لکه د شری ناروغي، که چیرې یو ماشوم شری ونیولو او هغه ښه شو، نو د ټول عمر لپاره هغه کې معافیت دغه وایرس چې په ژوندي ډول سره داخل شوی دی دا هغه نه منځ ته راغلو. خو که چیرې اختلاط یې ورکړو، ځکه د شری ناروغي ډېر اختلاطات لري، دماغ ته لاړو، انسفلایټس یې ورکړو، صحه مننج یا صحایو تلړو مننجیت ورکو، سینه بغل شو یا هپاتیت ورکو، ماشوم د څه خرابې ته بوزي چې مرګ سبب کیږي. او اکثرا ماشومان زمونږ د شری د لاسه نارو دغه شی مرشي ودی. خو کچیر مونږ په خپل وخت سره واکسین ورکو، دغه واکسین هم دغه شری ناروغي د مایرس نه جوړ شوی دی، نو به دا مریض په شری نه اخته کیږي، چانس یې ډیر کم دی او دایمي معافیت لري. کچیر مونږ خلک په دې دایمي معافیت باندې پوه شي، ځکه و صرف د واکسین د کلمې سره آشنا دي، اما دغه په معنا نه پوهیږي. دا لمړی ځل ده چې د واکسین کمپاین په لګي تر دې وړاندې موږ په مرکز په ولایتونو کې د واکسین کمپاین نه لیدل دی چې پر شوې ده څومره موثره تمام شوې ده، او سره څومره د پیغو ګراف راځي شوې ده کنه لا هم په افغانستان کې پاره کې کېدای چې نه وایي ته. ها هغه هیوادونه چې هغه ورسره پاتې دي، او به بالخصوص زمونږ هیواد چې دا ډیر ورسره پاتې دي، دا د هر لحاظ نه ورسره پاتې دي. د اقتصاد د لحاظ یو نسب ورسته پاتې، د تعلیم د لحاظ ورسته پاتې، د فرهنګ د لحاظ ورسته پاتې، د اجتماعي روش د لحاظ ورسته پاتې. یعنی په مجموع کې ټول ساحاتو کې چې دی موږ ورسته پاتې یو. اوس مهم شی څه دی؟ د واکسین. موږ سره د مختلف واکسین نه دي، لکه د تور زیړی واکسین، د سپین زیړی واکسین، د شری واکسین او دا مختلف. تاسو په دې اخر کې ګورئ چې په افغانستان کې د هپاتایټس بي یا د تور زیړی واقعات څومره ډیر شي دي. واقعیت ډیر زیات چې باوجود دي چې د غشته دي واکسین شته دي او خلک نه کوي، او یا ولی واقعیت دي شوی دي هغه په دې خاطر چې خلک آگاهی نه لري، تعلیم نه لري. هغه تعلیم څنګه نه لري؟ اوس مثلا یو کس په تور زیړی اخته دي، خو خپل د غاښونو برس په کور کې پټ ځکه نه کوي، هغه کار په تشناب کې خه ماشوم په څه پويږي. هغه راځي هم دغه خپل پلار یا د مشر د برس اخري په داخله کې وهي، هغه خلم وینه شو، دا هغه وینه ودی کې وایرس موجود دی، هغه ته لاړو انتقال شو په تور زیړی اخته شو. دویم، زمونږ په خپل دغه زرقیات اکثرا زمونږ په هیواد کې او خصوصا په لور پرتو منطقو کې خوشتاشته، په دې کابل کې هم شته چې قطعا هغه جلکی یا خزی مکتب نه دی ویلي، خو هغه به درک پچ کاری هم کوي، د غوښې به هم کوي او داسې به کوي چې خود صحیح به کوي، خو نور د هغې په دغه باندې پوه نه دی. که چیرې زه په د یو ستن د یو ماشوم ته پچکاری وکړم
نو بلته خو پینې شي کوله په کور کې هغه بل سیرنج نشته هغه خپل په یو سیرنج دوه دریو ته کوي اوس که یو تیر زړه تور زړه هغه تم دغه د انتقال چانس زیاتیږي نو دلته ټول مهمه خبردار ده چې د واکسین د نتیجې خو لاسته چې مونږ نه راوړو یا نتیجه ډیره مثبت نه ده هغه د تعلیم نشټوالی دی او په دې اواخر کې مونږ ګورو چې مونږ باید په وځ دی چې د تعلیم کچه لوړ کړو په وځ دی چې د تعلیم کیفیت لوړ کړو مونږ په نور مسایلو باندې بوخت یو او دغه نور مسایل زمونږ د بدبختۍ سبب کیږي زمونږ د خوشبختۍ سبب نه کیږي مونږ باید دا سکارو کو چې زمونږ جامعه د هر لحاظه د صحت د لحاظه د روان د لحاظه د اقتصاد د لحاظه د فرهنګ د لحاظه د هر لحاظه خوشي ځکه په خپل شریعت مونږ ته دا وایي چې خیر الناس من ينفع الناس خیر الناس من ينفع ته او چاته تعلیم ورکه خو ته بهترین د خلکو نشوي بهترین د خلکو نشو بل ذکر راځي مونږ سره چې المسلم من سلم من لسانه و يده اوس کچری دی کې تعلیم وی دی خو ځکه تعلیم وی هغه به ډیر خ یو وخت جامعه یو خ ماشومان به تربیه کی هغه خزه چې تعلیم یافته ده دا غي ماشومان تربیه وګوره او هغه خزه چې هغه به سواد دا غي د منځبکی او اسمان فرق دی نو بنا ان چې کله دا خ تعلیم باندې راسته شي دا غي د جبنه او د لاس نه به بل مسلمان په امن کې وی ځکه جبا هم قلاده هم بلا بل نو کچری دی کې پویوی نو دا به د ډیری نرمې ژبې نه کار اخلي بل اوس ډاکټر صاحب دغه د پولیو واکسین چې کمپاین پر شو دی څنګه ممکن دا څنګه شونی ده چې د افغانستان په کچه ټولو ولایتونو کې ټولو ولسو لګانو کې دی هغه سیمې چې ډیر زړه خپل سوي دی هلته لا هم د طبي خدمات نشته د سیمو ته د مور رسول شي اوس که څنګه د امنیتي پیښې چې دی د امنیتي وضعیت چې د خو د بحث وړ کېدلی نه شي ځکه چې امنیتي وضعیت ښه شوی دی او هر ولسو لري سیمې ته په بیغه مزر باندې واکسیناتوران کولای شي چې لاړ شي د دې امکانات یو شرط باندې کې دی اول 100 میلیونه ډوز واکسین راغله دي آیا دا د افغانستان د نفوس په کچه باندې پوره دي او کنه کچيري پوره وي به دویم قدم کې دا راځي چې دا باید څنګه کولې شو چې موږ د ته وسایل د ترانسپورت برابر او لرو پرتو منطقو ته دا ورسو دریم خبره ده سومره موږ خلک د ته استخدام کو کاری ظرفیت دي سومره دي سومره خلک باید دغه ټول شوینه مصارف وړي او دغه ټول شینه په اقتصاد کېږي آیا زمنګ د وطن او زمنګ د وزارت سیاتامي بودیجه دومره ده شته ورته چې دا کار وکړي اوس دې کوم شک تردید دي ځکه موږ په دې نه پویو ځکه نه پویو چې د سر سمره سرمایه ده او سمره بودیجه ده سمره پیسې دي ځکه د دې واکسین رسول لورو پرتو منطقو ته دا پیسو ته ضرورت دي تیلو ته ضرورت دي ډرایور ته ضرورت دي موټروان ته ضرورت دي او همدارنګه کارکونکو ته ضرورت دي او دا ماش وړي نو دغه لورو په تو منطقو ته په یو شرط سره رسول شو چې زمونږ اقتصاد قوی وي خو ظاهر خبره ده چې موږ په رسنوي وایو چې موږ لری پرتو منطقو ته رسو لری پرتو منطقو ته موږ رسو نو بنا ان امکانات رسول شو لکه موږ تاسو فارسی کې یو متل لرو وی بغفتار مولا عمل کن بکردار دغه عمل ما کن کنه اوس دوی کردار ته موږ ګورو چې دوی رسول شي کنه په خلخ وای چې موږ دا کار کو اوس عمل کی ګورو چې آیا دوی سره دومره ظرفیت د پیسو شته چې دا لور منطقو ته ورسی دلته مسله شک او تردید کې واقع کیږي ظاهر سید لس میلیونه ډوز دې کومره وزارت سیاتامي ترغله اول خدای ډوز کوم دې دا لس میلیونه ډوز باید اول مستحقین هغه دي چې په غل لور پرتو منطقو کې دي او هغه منطقي چې هغه سهل العبور نه دي الته تک ډیر مشکل دي دي ته باید ورسول شي دې مناطق بل دویم فوق دویم فوق کټ هغه مناطق دي چې هلته په خپل د دې واقعیات مثبت وي هلته باید دوره سوال شي هغه ته اولویت ورکول شي نو دلته ټول مسله بیا هم په اقتصاد راسر مننه او چې کله اقتصاد خو دا به هر څه کیږي ډیر زه ته مننه ژوند سي ډاکټر سي داش پاسره سلامت خیر سمانه د داخله ناروغي متخصص ډاکټر سي عبدالحق زده و چې موږ سره د واکسین پر کمپاین باندې بحث وکړو سم د ما تر دې مرسته خبرونه دوا سرمشه د خبرونو دوام ته خراغلاست اسلامي امارات د جمهوریت او امارات قرباني شوی سرتیرو د کورنۍ غړو د جګړو ملکی قربانیانو ته هم میاشتنی امتیازات ورکوي د پکتیا والی د اختر محمد منصور ترین غونډه کې ویلي چې دغه میاشتنی امتیازات د اجاره لپاره کارول لري د چر ریاست دند سپارل شوی ده د پکتیا مر بالمعروف رئیس بیا لزایی مسولینو غوښتل چې د درو دروازې د خلکو پر مخ پرانیستل دي
د پکتیا والی محمد علی جان احمد د اسلامي امارت د پخوانی مشر مولا اختر محمد منصور تلین غونډه کې ویل چې اسلامي امارت د جمهوریت او امارت کونډو او یتیمانو ته په یو سترګه ګوري او میاشتنی امتیازات ورکوي. احمد وایي چې د شهیدانو او معلولینو چارو ریاست ته دنده سپارل شوې چې د طالب عسکر او جګړو کې د قرباني شویو ملکی وګړو کورنۍ ته دغه میاشتنی امتیازات اجرا کړي. شهدا او د معلولینو پر ریاست کې حکم کړی ده هر کونډې ته هر یتیم ته د هغې لپاره خپل سهم مقرری کړي، ماهانه شی به ورکول کیږي بلا تبکیکه بلا تبعیزه، چې دا په عمارت کې شهید شوی ده، دا په حکومت کې مړ شوی ده، دا په خپل مرګ باندې مړ شوی ده، او که دا یو طبعي په د ولس سړی ده، د ولس وګړی ده، عام سړی ده، او هغه په شهادت چېرته په بمبار یو شي کې شوی ده. د پکتیا د امر بالمعروف رئیس لامارت وغوښتل چې تیرو کلونو کې خلکو د خپلو حجرو دروازې د دوی پر مخ پرانیستې وي او دوی د ورته اوس د دفترونو دروازې پرانیستې وساتي. یو خواهش به دغه دوی نه چې ملت موږ دی په را د حجرې خلاصې کړې وي، نن دفترونه ورته خلاص کړي، په کور چې دفترونه دې پر بند نه شي. ملت نه مو خواهش دغه دی عمارت چې هر حکم کوي د اسلام حکم وي. غونډه کې بیانوالو د اسلامي امارت د پخواني مشر او امیر المؤمنین اختر محمد منصور په ژوند او د امریکا او ناټو پر وړاندې پر وسلواله مبارزه هم خبرې وکړې. کله چې د منصور صاحب د رهبرۍ د دورې جریان مطالعه کوونکو په جار به اعتراف وکړو چې یقینا هغه په ټوله معنا یو قوي او پیاوړی رهبر و. هغه په داسې سختو حالاتو او ستونزمنو شرایطو کې د مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله دویم او بیا لومړی نائب شو، چې د مشر ملا صاحب لومړی نائب ملا عبید الله خون زندانی او بیا شهید شوی و. د پکتیا امر بالمعروف رئیس شرف الدین له خلکو وغوښتل چې د اسلامي امارت حکم د اسلام حکم دی او دا د په ځانګړي ډول د امر بالمعروف ادارې حکم نه ګڼي. د کابل او پکتیا سربیره په هرات کې هم د ملا اختر محمد منصور د مړینې شپږم تلین غونډه جوړه شوې وه. په دې غونډه کې ځایي مسؤلینو او متنفذینو منصور یو لوړ شخصیت یاد کړ او د هېواد د یووالي او اتحاد بېلګې وګڼله. زموږ همکار نذیر احمد هاشمی راپور راکوي. په هرات کې د سیمه ییزې ادارې چارواکو د ریاستونو رئیسانو علماو او متنفذینو لخوا د اسلامي امارت د پخواني امیر ملا اختر محمد منصور د وم تل این غونډه ترسره شوه. د هرات سیمه ییزې ادارې ملا اختر محمد منصور یو لوړ شخصیت یاد کړ او د هغې د کړنو پیروي یې د خپلې بریا یوازنی لامل وګڼه. شخصیت بودن که در کنار جهاد به مسئله سیاست و ارتباط امارت اسلامی افغانستان و ملت افغانستان با جهان بسیار توجه میکردن، بسیار متوجه بودن، رابطه هایشان بسیار زیاد بود، سفرهای خارجیشان بسیار زیاد بود، جلب توجه جهانی نسبت به امارت اسلامی افغانستان را در شرایط بسیار سخت بسیار زیاد کردند. د هرات د اطلاعات او کلتور رئیس د غونډې ګډون کوونکو ته وویل چې ملا اختر محمد منصور د اسلامی امارت ټول عساکرو ته دا وویل چې عمومي عفو په نظر کې ونیسي او اسیرانو ته زیان ونه رسوي. به تمام مجاهدین هدایت مستقیم داد که تمام عساکر و کسایی که تسلیم می شود عفو عمومی است، آنها را به آغوش بگیرید و به بغل بگیرید. ما را بسیار بد تبلیغ کرده که گویا ما دشمن خون مردم خود هستیم. به مردم نشان بدید که ما دشمن خون مردم که نیستیم، هیچ حتی دشمن خون کسایی نیستیم که به طرف ما تفنگ ماشه می کنه. ملا اختر محمد منصور واقعا یو نوښتګر او مبتکر مشر و. هغه حالت په داسې حال کې د اسلامي امارت د مجاهدینو واګې په لاس کې واخیستلې چې اسلامي امارت د ډېرو سترو ننګونو سره مخ و. د غونډې ګډون کوونکو ملا اختر محمد منصور د یووالي بېلګه یاده کړه او د هغه په ځانګړتیاو یې خبرې وکړې. شهید امیر المؤمنین رحمه الله از افتخار بزرگ خود کې کار گرفته، یګه سرمخش وحدت، سرمخش اتفاق او سرمخش ایجاد دوباره امارت اسلامی ګرځیده. اعتصام به قرآن عظیم شان و اتحاد یک فریضه عظیمه رب العالمین است. همچون که نماز میخوانیم وحدت و اتحاد هم همچون لازمی و ضروری است. ای که فلان است، فلان جاست،
از فلان سمت است و چی قوم است و به کدام زبان گپ میزنم. امی زبان یک تعبیر است. ملا اختر محمد منصور د ملا محمد عمر مجاهد وروسته د اسلامی امارت رهبر تیر شوی چې له نن څخه اووه کاله مخکې خپل ژوند له لاسه ورکړ او پر ځای ملا هیبت الله د اسلامی امارت رهبر وټاکل شو. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. امیر خان متقی له توماس وست او رینا میری سره تلیفوني خبرې کړې دي. په دغو خبرو کې امریکایي لوري د افغان ښځو د زده کړو بشري وضعیت اړوند اندېښنه ښودلی او له افغان لوري په دغه برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنه کړې ده. همداراز په دغه تلیفوني مکالمه کې د افغانستان په بانکي سکتور او پولي نظام برخه کې هم په پرمختګونو خبرې شوې دي. بهرنیو چارو وزارت سرپرست بیا ډاډ ورکوي چې په ډېرو برخو کې پرمختګونه لري. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ او د افغان ښځو او بشري حقوقو په چارو کې دغه هیواد ځانګړي استازي رینا میری د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی سره تلیفوني خبرې کړې دي. په دغو خبرو کې رینا میری د ښځو د زده کړو او بشري حقوقو په برخه کې خپل اندېښنه له افغان لوري سره شریکه کړې او په دغه برخه کې د اقداماتو غوښتنه کړې. اغلی رینا میری د ښځو د تعلیم، کار او بشری حقوقو په اړه خپل نظر او اندیشنه سره شریک کړه او د شوالي لپاره د افغان حکومت ته توجه غوښتنه وکړه. متخصصه وویل د شوونې، روغتیا او پاسپورت او ځینو نورو برخو کې افغان ښځې په خدمت بوختې دي. د حجاب په باب فرمان صادر شوی چې افغان میرمنې ورسره ستونزه نه لري. د مخدره توکو د بندش فرمان هم صادر شوی او عملي شوی دی. په پای کې دواړو لورو هوکړه وکړه چې تعامل ته به ادامه ورکوي او د پرتو ستونزو د اواري په برخه کې به لزغم څخه کار اخیستل کیږي. توماس ویس بیا افغان لوري ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان د بانکي سکتور او د پولي نظام په برخه کې بحثونه کړي او پرمختګونه هم رامنځته شوي دي. ویسټ همدارا سیاسي او بشري موضوعاتو په تړاو هم له افغان لوري سره د امریکا دریس شریک کړی دی. افغان لوري بیا ډاډ ورکړی چې په ډیرو برخو کې لاسته راوړنې لري او ټینګار یې کړی چې تماسونه به دوام لري او دواړه هیوادونه دي د ستونزو په حل کې لزغم او حوصله کار واخلي. تامست د افغانستان له مالی سکتور په ځانګړي ډول بانکي او پولي نظام سره د خپل هیواد د خبرو د پرمختګونو او همدارنګ یو لړ نورو سیاسي او بشري موضوعاتو په حق له معلومات او نظریات شریک کړل. د بهرنیو چارو وزیر دا یو ښه پرمختګ وبله چې له امریکا سره د افغان مالی سکتور په برخه کې پرمختګونه شوي دي او زیاته کړه چې په ډیرو برخو کې لاسته راوړنې لرو. امنیت تامین شوی دی، داعش ځپل شوی دی او هیڅ چاته اجازه نه ده ورکړل شوې چې د افغانستان خاوره د نورو په ضد وکاروي. کارپوهان بیا وایي په اوسنیو شرایطو کې افغانستان اړتیا لري چې امریکا او نورې نړۍ سره سیاسي اړیکې ولري او امارت باید د دغو اړیکو په ټینګښت کې په هماغه اندازه جدي واوسي چې شل کاله یې پر وړاندې جګړه کوله. دوی وایي امارت دې نور په کور دننه داسې کړنې بندې کړي چې په عملي کېدو سره یې افغانستان له نړیوال مشروعیت نور هم لرې کیږي. موږ د دشمنی فصل په بریا سره د امریکایانو سره پای ته ورسول، ولی اوس د دوستی په کار کې باید همدومره جدي واوسو چې امریکایان جمع نور نړیواله ټولنه د ځان سره ملګری کړو تر څو چې نننۍ ستونزې حل کړو. توماس ویست د افغانانو سره په رښتینې توګه باندې د خبرو تر کچې پورې خواخوږي لري، د افغانانو سره اړیکې لري. وروستۍ خبرې د ښاغلي مترقي سره په حقیقت کې اسلامي امارت د هغه څه یادونه ده چې موږ افغانانو هم ورته کړې ده. موږ په وار وار د اسلامي امارت مشرتابه ته ویل دي چې تاسو د یو اقلیت پرېکړه د نظام د ننګونې په خاطر باندې دروغجنو ادرسونو ته د تورې د په لاس ورکولو په خاطر باندې او د نړیوال مشروعیت د لاسه ورکولو لپاره مه کاروئ. له دې وړاندې د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی رسنیو ته ویلي وو هغه مهال له امریکا سره دښمنی پای ته ورسېده چې ځواکونه یې له افغانستان نه ووتل او اوس ورسره سیاسي اړیکو ته لیواله دي. د امریکا او پاکستان اړیکې هیڅکله خرابې نه وې. تحلیل کوونکي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر روسیې څرګندونو ته چې د افغانستان پر سر د اسلام آباد او واشنګټن اړیکې خرابې شوې دي د یو بلې لوبې څرک بولي. تحلیل کوونکي وایي پاکستان د افغانستان په جګړه او سوله کې ګټه لټوي او افغانان باید خپلې ملي ګټې خوندي کړي. پاکستان کې له یو سیاسي بدلون وروسته د نوي حکومت د بهرنیو چارو وزیر بلال بوټو امریکا کې خپل سیال انټونی بلینکن سره لیدلې دي. هغه امریکا غوښتي چې د افغانستان له موضوع پرته واشنگتن سره خي اړیکې جوړې کړي. بوټو ویلي چې په تیر کې د امریکا او پاکستان ترمنځ اړیکې د افغانستان په سر خرابې شوې.
او د دې جدي اړتیا ده چې د افغانستان له مسلې پرته د دواړو هیوادونو ترمنځ پراخې اړیکې رامنځته شي. کارپوهان وایي د پاکستان او امریکا اړیکې هیڅکله خرابې نه وي، بلکې افغانستان یې تل یوې وسیلې په توګه کارولې. د روانې لوبې د تراح او کرایي لوبغاړي په توګه د امریکې، پاکستان او ایران مناسبات هیڅکله هم خراب نه وو، نه دي او نه به وي، ځکه سیاستمدار او دینمدار په ګډه لوبه کوي. هغو ته د خپل وطن او خپل خلکو په چوپړ کې دین او مذهب وسیله ده، نه هدف. بلاول بټو له واشنگټن وروسته چین ته رسیدلی دی او له خپل چینایي سیال سره یې لیدلی دی. هغه هیواد چې له پاکستان سره ستراتیژیک ملګرتیا لري او هڅه کوي سیمه کې د افغانستان له جغرافیایي موقعیت نه استفاده وکړي. چین د افغانستان له نوي حکومت سره د تعامل په جریان کې واقع دی او پاکستان هم هڅه کوي بیجنګ او واشنگټن دواړه خوشاله وساتي. پاکستان همیشه د افغانستان له مسایلو څخه د ځان په ګټه باندې استفاده کړې ده. د افغانستان په سولې او جګړه کې پاکستان خپلې هم پیسې ګټلې، هم یې کیسې ګټلې. په دې وروستیو کې بلاول بوټو په امریکا کې کومه خبره کړې چې دوی د افغانستان په سر باندې له امریکا سره خپلې اړیکې خرابې کړې، په دې کې هم د دوی ګټه د اړیکو خرابولو په اړه باندې د امریکا او د پاکستان ترمنځ تعامل موجود و. دوی خپل منطقي سیاست د چین او دارنګه د هندوستان او د ایران او د روسیې سره هغه توازن کې راوست. اوس یو ځل بیا پاکستان غواړي د افغانستان له شخړې څخه، له موضوعاتو څخه، له نیمګړتیاو څخه د ځان په ګټه باندې استفاده وکړي. ښه به دی چې افغانان په نړیوالو فورمونو، نړیوالو سیاستونو او په نړیوالو اړیکو کې فعال شي، د پاکستان مخه ډب کړي تر څو نړۍ افغانستان ته د افغانستان له سترګو وګوري، نه د پاکستان له سترګو. کارپوهان وایي پاکستان د وسلوالو ډلو تر شا دی او اوس هڅه کوي نوې لوبه وکړي. پاکستان له امریکا د افغانستان پر سر میلیاردونه ډالر اخیستي دي او خپل حکومت یې پرې قوي کړی، غواړي افغانستان نارامه کړي. پاکستان د اتیاو ملسیز نه پر دې خو همیشه دوه مخه سیاست لوبه ولای دی. د امریکا اړیکې د پاکستان سره د ترهګرو په سر خراب شول، نه د افغانستان د بهرني سیاست په خاطر باندې. پاکستان همیشه ترهګرو ته ځای ورکړی دی، هغه کسانو ته چې هم د امریکا او هم د افغانستان دښمنان دي. خو بیا داسې یو رول لوبه ولای دی د امریکا په مقابل کې چې ګویا د امریکا په خاطر باندې دوی اړیکې د افغانستان سره خراب شوې دي. افغانستان ته امریکایان هم د پاکستان له لارې راغلل چې شل کاله دا هیواد په یو خونړي جګړه کې واقع و. اوس ټینګار دا دی چې اسلامي امارت باید له امریکا سره ښې اړیکې جوړې کړي. له افغان شخصیتونو د تماس کمیسیون د کار پیل افغانان هیله من کړی دی. دغه کمیسیون د رسمي کار له پیله هرکلی شوی، خو شنونکي ټینګار دا دی چې که افغان شخصیتونو متخصصینو ته په حکومت او سیاست کې ځای ورکړل شي، کېدای شي چې هیواد ته راستنه سي او د کمیسیون چارې به هم پر مخ بریالۍ لاړ شي. اسلامي امارت وایي د راستنېدونکو افغانانو مال او سر به خوندي وي او معقولې غوښتنې هم منل کېدای شي. اخواد اسلامي امارت وایي زبیح الله مجاهد تزبی وایي ټویټ کې ویلي چې د تېر نظام یو شمېر منصبینو ورسره تماسونه کړي دي او هیواد ته د راتګ کلي خودلیدا. اسلامی امارت د شیخ شهاب الدین دلاور په مشرۍ د هغه کمیسون چارې پیل کړې چې په بهر کې به افغان شخصیتونو سره تماس کوي او د رستنېدو بلنه به ورکوي. د دغه کمیسون له رسمي فعالیت هرکلای شوی او د بیروغ جوړې لپاره غوره پیلامه بلل شوې ده. باور ده چې که دغه کمیسون دوه طرفه شي او په بهر کې له افغانانو سره مستقیم تماس وکړي، پایلې به مثبتې او اغیزمنې وي. چې د پخوانی رژیم مامورینو ته د باور او تفاهم زمینه برابره شي. د مګړی اسلامي امارت د ښه نیت له مخې د افغان پخوانی کارکوونکو ته وړاندیز کوي چې له ویرې پرته افغانستان ته ستانه شي او اوسنی حکومت به ستاسو د عزت د ساتنې لپاره په هر صورت حاضر وي، چې زما په اند د پخلاینې او د ادغام لپاره یو ښه پیلامه ده. عموما کې د داسې کمیسونونو جوړول او د خلکو ربلنه خو ښه خبره ده او په نیک پالی نیسو، لیکن دلته په تیرو شلو دیرشو څلوېښتو کلونو کې ستر ستر خفګنونه رامنځته شوي دي او د دغو خفګنونو شکوا شکایتونو د ختمولو په موخه د یو طرفه کمیسونونه تر ډیره نتیجه نه ورکوي. په کار ده چې د دغې پخلاینې دپاره ملي اجماع او نړیوال ضمانتونه موجود وي. له افغان شخصیتونو سره د تماس او بلنې کمیسون په لایحه کې راغلی چې د تیر حکومت ټول سیاسي، پوځي او د ملکی برخې چارواکي کولای شي چې دغه کمیسون سره اړیکه وکړي چې اسلامي امارت د مال او سر د پوره خوندیتابه ډاډ او ژمنه کړې ده. د شنونکو په خبره افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسون به هغه وخت پلو موخو ته ورسیږي چې د اسلامي امارت او نړیوالو ترمنځ تعاملات دي او د افغانانو د ژوند، کار او خوندیتابه په موخه د پام وړ ملي ګامونه پورته شي. طالبان لومړی خپل مشروعیت ملي
نه د سرګند کړی یا نه د خلکو د مشورات نه د اخیستی، همداسې معیاري حکومت نه جوړ کړی او اداره هم تر اوسه پورې موقته اداره ده. نو بنا دوی باید اساسي قانون هم موجود نه ده. په کار داده چې لومړی دغه دندې خپلې ترسره کړي او دوم بهرنیانو ته که چیرې شخصیتونو ته دوی پیغام ورکوي، دلته باید یو نړیوال تضمین هم موجود وي. د شنونکو په خبره کې اسلامي امارات له بهر افغان کډرونو، چارواکو، سیاسینو او نورو ټیټپوړو او لړپوړو څیرو ته سیاست او نظام کې برخه ورنکړي، یوازې په دې برستانه نشي چې د سر او مال د خوندیتوب ژمنه شوې ده. زه وایم چې د افغانستان د اړتیاو او د دوی د وړتیاو په اساس د مزل ورسره وشي چې څوک څومره ده او په کم ځای کې د هغې ضرورت ده او په مغه ځای کې تکار واخیستل شي، نه دا چې فقط اعتکاب په دې باندې وکړم چې بس تا نه زه بادار یم، ستا بادار زه یم، تا زه ساتم، ته کور کې اوسېږه او بس نور څه شی کې لاس مه وهه. له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسون چې مشري شهاب الدین دلاور کوي د اسلامي امارات لوړپوړي چارواکي هم غړیتوب لري چې پرون یې رسمن کارونه پیل کړل او کار به یې دا وي چې په بهر کې له افغان سیاستوالو، متخصصینو، کدرونو او عام افغانانو سره تماس وکړي او هیواد ته د راستنولو بلنه ورکړي. د ننګرهار په دودو سیمو کې د جزا په لومړۍ نیټه کلنۍ ازموینې پیل شوې دي. زده کوونکي خوښتي چې تر کلنۍ ازموینو رسېدلي د خپل حکومت غواړي چې نجونې پر مخ د هم ښوونځي خلاص شي. د همدارنګه په پوهنې وزارت غږ کوي چې له نورې اسانتیاوې دي ورته د زده کړو لپاره برابرې کړي. نن د جوزا میاشتې لومړۍ ورځ په ننګرهار کې د کلنیو ازموینو پیل د ننګرهار علي لیسې لانګړه وشو. که څه هم اوږده موده د زده کړو بهیر ولاړو، خو بالاخره دا زده کوونکي تر کلنیو ازموینو رسیږي او وایي خوښ دي چې د نوي کال باب پرانیزي او یو ګام وړاندې ځي. مون کلنۍ ازموینې په خپل وخت را ورسېدې، په ډېرې خوشحالۍ سره موږ دغه ازموینې انشاءالله چې پای ته ورسو خپل ارمانونو سره غواړو چې خپل خوښې پوهنځۍ ته کامیاب شو او کانکور آمادګۍ لپاره تیاری ونیسو. زړه نه خوشحاله یو د نورم هیله لرو چې په دې امتحانونو کې ښې نمرې ترلاسه کړو او نتیجه مو ښه راوځي. زده کوونکي که څه هم د کلنیو ازموینو د لومړۍ ورځې تر صحنې رسیدلي، د پوهنې وزارت پر مسؤلینو غږ کوي چې د زده کړو د بهیر د عملي برخې د بډاینې لپاره دې ورته کار وکړي. دوی همدارنګه په اسلامي امارت غږ کوي چې د نجونو پر مخ دې هم د ښوونځیو دروازې پرانیزي. د اسلامي امارت څخه هیله دا ده چې زموږ د نور هم د تعلیم زمینی برابرې کړي او موږ د مکتبونو جوړ مدرسې جوړې کړي چې زموږ هیواد د نورو هیوادونو سره سیال کړي او د انجنونو ښوونځي باید موږ د پرانیست وښتنه مودا ده چې موږ د عملی درسونو د پاره ښه زمینی برابرې شي، لکه څنګه چې لابراتوار ده چې هغې کې مواد موږ له پوره شي، د کیمیا، د بیولوژي، د ریاضي مواد موږ له په کمپیوټر لیک کې د کمپیوټرونو دغه برابر شي او داسې ډېر څه دي چې موږ له باید برابر شي زموږ د درسونو ورسره مخ. د ننګرهار د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې په یویشتو ګرمسیرو ولسوالیو کې له سلګونو زرو کسانو د ازموینې اخیستلو لړۍ پیل شوې. د ګرمسیرو کلنۍ ازموینه پیل شوې د ثانوي دورې او د متوسطې دورې په دې کې تقریبا د ننګرهار په یویشتو ولسوالیو کې تقریبا 400 ولسوالۍ کې دغه روان دی. ازموینه شروع شوې ده چې څه کم اوسوات پورې دغه د تعلیمي ادارې په کې او په دې ټولو کې شامل د امتحان چې دی هغه ولا کوي زرا او درې سوه او تقریبا شل شاګردان د دې ازمو کړم برخه اخلي. د پوهنې رئیس همدارنګه وایي چې د پوهنې د برخې ګڼې ستونزې به په راتلونکي کال کې حل او هغه سیمې چې د استادانو له کمښت سره مخ دي، زرګونه نوي استادان به پکې د آزاد رقابت او ازموینې له مخې په دندو وګمارل شي. انشاءالله دا خو زه شمېره په دې بنیاد باندې ما دا به حل کېږي چې موږ تقریبا 2000 استادانو کوچنیات پرې دا مقام کړو چې په نورو ولایتو کې کوم بودیجات او کوم تفصیل حال په شکل 2000 راکړل شو دا دې نورو چې کوم وعده کړی شوی ده نور به ان شاء الله دا استادان ملګري په آینده کال کې زه کوم یقین دی چې دې یو ډول یا دې نه زیات به موږ طرف نشي او دې زه انشاءالله متأكد یم چې موږ دا استادان مکمل ستونزه وحل. ننګرهار چې د زده کړو د کور نومې هم له مودو ګټلې دی، په دې وروستیو کې ورکې نجونې له اووم ټولګي پورته نشي کولی چې زده کړې وکړي. دوی او د کورنیو غړي په اسلامي امارت غږ کوي چې څومره زر کېدلی شي له اووم ټولګي پورته دې هم د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې کړي چې د دوی نور وخت بې له زده کړو تیر نه شي، ځکه یو کال ضایع شو. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. هم څه سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېدل. مننه پاتې ورځ مو هم نیکمرغه.